أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دو موجا دوستو د نوی اپډیټ د کو نن توریچ کوو 20 توریک ته مستزان په کې لګیا دي او دا سیستم دا سي دی چې خوش په کې کار کوو لګیا یو دلون دي زه فینل کوو چې ان کیس کچری جنازه منازه وینو دوزه و موش پینل کړی وی پاتې شو پوزه به موږ بات کی کوم او دنی دا استادان لګی دی فیلینګ میلینګ کی دوزه مو سټ کو را سټ کو اوس خو زم چې کنه کی دی شي توستا سی نظر ته رغلې وی د خستان نه سپام شو او ډیر ماستم لاګی صفو سوترا لګ او دو کوسن لګی دی استادانو دا دغه ځای دی جنازګي ځای دی دا امیر صاحب مې یو استاد و دا مې دی باندې مې ستر جماعت هم وکړو نو هغې چې دی کور موږ وکتلو نو کور یې ډېر صفا و ډېر ښایسته و او بس لګیا دی خپل کور کوي دغه پکې روستادان دی دلان دی زی چی کم دین دا جنازگی تا فینل کاما و پاتی شو پازه به دین بعد بکام از اکا چی دا دویدری جنازی دا غاسی وش ولی پا غبانی پا سنما و تخلی پا دیران نو ما تا به مزار رو نکلا ما او چی را دست چلی چی لکا پریشی دا زی لکا و سیت کو و سپاتی چې د لاندې ځای ورته برابر کړم فټ شي سیټ شي نو بیا به هغې نه بعد چې دی نو پوس مزید کور کوو او پوس کور چې دی نو دا لار به درته بیا موږ بدلوو لکه چې دا کومې لار کې چې موږ اوس لګی یو دې ځای کې د جنازګي په دې ځای کې نو دا به انشاءالله اولعزیز سموو دا به سیټ کوو هغې نه بعد به بیا مزید نور کور چې کوم دی نو هغه به کوو او دا څنګه تاسو ته نظر ته راولې موټر سایکل نه تللي دقه سی به انشاءالله په دې باندې ګوډه م رنه وځي ډایرکټ پهکې رنه وځي نو دروازې د ګیټ هغه د ځای دی